إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفثه وهمزه. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ديروا قدر منو مشاهدين مستمعين مسلمان ورنو أو خويندو أو ميندو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مخي ديدينا شديدي حلقات افتتاوك نوكل مقدمة يوصو خبرتا إشارك والغالم أغداد يشينن إسلامي أمت بلكي مسلمانان مؤمنان كناري ندي كخزي ندي دار طول تربية تزروت لري أو خاص كر دا كورني تربية أو داغو فقاهات أو تفقه بدين كي دا يو أهم ضرورت دا دا وقت أو يا ببل استلاح من أوجب الواجبات دا يو لازمي وجبنا دا واجباتنا وأعظم المسؤوليات أولوي مسؤوليات دي دا مسؤوليتنا وأكبر الأمانات أولوي أمانات دي دا أمانتنا خصوصا دا بلرونو دا أولياء الأمور او د مشرانو پسټونو کې چې د خپل بچو اولادونو او ما تحت کسانو تربیت وکي اسلامي تربیت او د دوی اعمال او خاص کر عبادت معاملات اخلاقیات او سلوکیات او حرکات او ناس ته ولاړه د علم پرانا کې د قرآن کریم د ارشادات و پرانا کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعلیمات و پروشنائی کې تر سره کی، اول خپل ځان باندې شروع کی او بیا په نورو د مربوط کسانو باندې په کورنۍ کې په خپل خپلوانو کې او داسې په نورو کسانو کې دا درد او غم هغه باید ورسره وي. ځکه الله سبحانه وتعالی په سورة تحریم کې شپږم نمبر آیت کې فرمایلی دی، یا ایها الذین آمنوا، د ایمان په صفت مخاطب کړي، بلکې هغه کسانو ته دا خطاب دی چې د ایمان دعوه کوي، د اسلام دعوه کوي. معنا دا چې دغه مؤمنان دغه مسلمانان یعنی موږ او تاسو ټول په دې آیت سره مخاطب یو، فرمایي چې ګوره د ایمان تقاضا هم دا دی چې دا کومه وروسته خبره را روانه ده او کوم حکم را روان دی دا په ځان باندې عملي کوي. نو ځکه عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه
هغه وایي چې کله دې داسې خطاب واورېده فصغ سمعک غوږ به ورته کېدې متوجه به شي چې د رب العالمین د طرف نه ست تا ته ویل کېږي یا به د امر خبرې معمورات به یې یا به د نهی خبرې منهیات به یې په معموراتو به عمل کوي او منهیاتو نه به ځان ساتي نو په دې ځای کې امر دی او په دې سره مونږ معمور یو مسؤول یو او مونږ ته دا مطلوب دی چې یا ایها الذین آمنوا قو انفسکم و اهلیکم نارا اول خپل ځانونه او بیا د هغې نه وروسته خپل اهل و عیال کورنۍ بچي زامن لورانې ټول قوم ټبر چې تاسو د هغې راعیه مسؤول یی د اور نه بچ کړئ ځان به هم د اور نه بچ کړئ خپل فامیل کورنۍ ټبر اولادونه به هم د اور نه بچ کړئ بلکې عام مسلمانان به هم د اور نه بچ کړئ امر دی په دې آیت کې هغه اور معمولی مه ګڼئ وقودها الناس والحجاره چې د هغې خس و خاشاک کاڼې دي او خلک دي سوځي دا اور پې ګرمېږي او بیا داسې اور چې د دې اور چوکیداران دي علیها ملائکه ملائکې دي مقررې د الله د طرف نه داسې ملائکې غلاظ شداد چې هغه تندې دي او شدیدې دي لحاظ دم نه کوي مراعت دم نه کوي او کومک هم نه کوي در سره چې د دې اور نه ته خلاص شي د دې جیل نه هغه ته خوشي کی د جهنم د بندیخانې نه هغه ځکه داسې یو خلک دی مخلوق دی د الله دغه ملائکې لا یعصون الله ما امرهم و یفعلون ما یؤمرون دوی چیرې د الله نافرمانی نه کوي او څه چې الله جل جلاله ورته وایي هغه ترسره کوي داسې نه یي د انسانانو په شان یا زموږ استاسو په شان مخلوق چې کله نفس و خواهش هغه پی غالبه شي بیا د نفس و خواهش مني او کله چې نفس و خواهش دې ومانه نو د اور مستحق ګرځي بلکې ملائکې معصوم مخلوق دی د نور نه پیدا دی او نه تناولد لري نه تواصل لري او نه نکاح کوي نه خوراک کوي نه سکا کوي د الله په بندګۍ کې مشغولې دي نو هغه ملائکه هغه ستا څارنه کوي نو دې وجې نه دا حلقات چې مونږ او تاسو شروع کوو په دې بنیاد چې زمونږ تربیت وشي زمونږ پرورش وشي او دارنګه هغه تربیت هغه به کېږي په علم و تعلم سره په تفقه فی الدین سره د دې وجې نه څوک چې دین زده کوي او علم حاصلوي دا ماجور دی یصاب علیها العبد په دې به الله سبحانه وتعالی اجر درکوي ثواب درکوي د دې وجې نه د کورنۍ د اصلاح او د تربیت دپاره دغه حلقات او دغه درسونه او په مختلفو ژبو لکه چې په دې چینل او قنات د پیغام کې د پښتو په ژبه دغه حلقه په یو معین کتاب کې چې هغه العشر الاخیر او د هغې مسائل او احکام چې کوم دي ډېر مفید دي دا به انشاءالله مونږ شروع کوو د الله په توفیق او دغه علم دی دغه تعلم دی دغه فقاهت فی الدین دی نو ځکه الله سبحانه وتعالی فرمای یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات الله اوچتی کړي دي درجې د مؤمنانو په تاسو کې او بیا خاص کر د علماو د طلباو چې هغه علم حاصلوي خپل تربیت کوي خپل اصلاح کوي نو دې دې وجې نه علمای کرام په دې کتابونه لیکلي په دې تالیفونه تصنیفونه کړي دي او دارنګه یو عالم دی هغه یو کتاب لیکلی اصول ثلاثه او قواعد اربعه په نوم باندې په هغې کې لیکلي دي چې وعلم رحمک الله پوشه په دې خبره علم حاصله که په دې خبره
چې د سلورو مسالو زده کول هغه ډیر ضروری دی. یو مسأله هغه د مسأله د علم، علم حاصلول دا لویه مسأله ده، دا لوی نعمت دی. او بیا دغه علم هغه څه دی؟ علم د څه شي؟ نن سبا علمونه خو ډیر دی. هو معرفة الله ومعرفة رسوله صلى الله عليه وسلم ومعرفة دينه، ده الله بي جنگلوي او ده محمد رسول الله معرفة او بي جنگلوي او دارنگ ده دين اسلام بي جندل او معرفة حاصل اول. زكا چه يو سره بندگي كي اغا باید ده علم پرانا كي وكي، که چیرې دی بندگی کوي د علم په رڼا کې نه وي نو دی ګمراه کیږي، مسیر د ده ضلالت ته دی او ګمراهي ته دی. او دارنګه دا مشابهت دی د نصاراو سره، هغوی ایسته ګمراه شو او په ضلالت کې پرېوتله، ځکه چې د علم لحاظ یې نه کاو، بلا علمه لګی و اخته و او ایسته ګمراه شو. نو ځکه په سورت فاتحه کې غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، د دې ضالین نه مراد مصداق هغه نصارا دي، هغوی د دې وجې نه ګمراه شوي دي. او موږ ولس کرته په ولس رکعته فرایض منځونو کې پنایي غواړو د هغو نه. او دویمه مسله هغه دی العمل، چې په دې علم باندې عمل وکو. او چا چې عمل کو هغه بچ دی، هغه نجات مومي. او دارنګه که چیرته یو سړی علم حاصلی عمل نه کوي نو د هغې مشابهت د یهودو سره دی، ځکه یهودو سره علم و علم و ولم یعملو، علم ورسره و خو عمل یې نه کو. او دا د شیطان د هغه حیلو څخه دی، هغوی به حیلې کولې، پوهېدله به د الله په حدودو کې په احکامو کې، او ایسته هغوی لعنتي شو، په لعنت باندې مبتلا شو. نو دې دې وجې نه چې څوک علم لري عمل نه کوي د هغې مشابهت د یهودو سره دی. نو ځکه په سورت فاتحه کې د هغې نه موږ پناهي غواړو، غیر المغضوب علیهم، موږ د هغه خلکو نه ربه بچ کی چې په هغو باندې غضب شوی دی. حدیث کې د هغې مصداق یهودیان ښودل شوي دي، نو ځکه ملعونین دي، ځکه مغضوب علیهم دی، ځکه د الله د عذاب مستحقین دی. ومن یضلل الله فما له من هاد، ومن یضلل الله فما له من هاد. سلورمه دریمه خبره چې کله دې علم وکه ورسره دې عمل وکه نو هغې له به خلق دعوتی. دعوت دا د مسلمان یو لوی اوچت صفت دی. قل هذه سبیلی ادعو الى الله على بصیره انا ومن اتبعنی. دعوت هغه د الله نبی کو هر مسلمان به کوي، البته دعوت تر دعوت فرق کوي. د عالم دعوت بالبراهین وي، بالادله وي، د قرآن و سنت په رڼا کې مدلل دعوت د هغو وي. عوامی سړی هم هغه به دعوت کوي، ځکه په دې آیت کې انا ومن اتبعنی، څوک چې ځان ته متبع د رسول وای هغه به داعی وي. ته خپله مونځ کوي، بل مسلمان ته به یې مونځ وکړه. خپله پنځه وخته مونځ کوي، په جماعت سره خپل بچي ته به وایه چې راځه بچو مونځ وکړو، د جمعې ټیم دی. خپله به حرام نه خوري، بچو اولادونو ته به وایه چې بچو حرام نه به ځان ساتئ. خپله به غیبت نه کوي، بچو ته به وایه چې غیبت ګناه ده، جرم دی، غیبت به نه کوو. نو دې دې وجې نه دعوت دې علم ته عمل ته دا پکار دی، او دا د هر مسلمان ذمواري ده او یو لوی صفت دی. او کله چې دې دعوت کوو دې لارې ته، په دې کې به تکلیفونه ګالې، په دې کې به تحمل کوې، صبر به کوې. نو ځکه څلورمه خبره هغه دی الصبر علی الاذى، په دې به ته صبر کوې، تحمل به کوې، برداشت به کوې، د زغم نه به کار اخلې. د دې وجې نه تعلم او علم او بیا عمل او بیا دعوت
دا لازم و ملزم دی او بل سره خصوصا په دې لار کې تکلیف او زحمت. نو دې وجه نه دا څلور خبرې زده کول هغه لازم دی، واجب دی. نو ځکه وایي چې یجب علینا، واجب دی په موږ باندې تعلم اربع مسائل، د څلورو مسالو، چې یو دی علم، دویم دی عمل، دریم دی دعوت، او څلورم دی صبر او تحمل. دا به مؤمن او مسلمان کوي، او دا به د الله دپاره کوي. نو دې دې وجه نه دغه حلقات د الله په توفیق به موږ شروع کوو، او د الله نه به پکې مرسته او توفیق غواړو، او ستاسو نه به توجه غواړو، اهتمام غواړو، چې په غور او اهتمام سره د دې نه مستفید شئ او واورئ، او بیا د عمل په نیت یې واورئ. د دې وجه نه خپل همتونه بړاو کوي. دا نه چې بعضې خلک وایي موږ سره وخت نشته. ولې وخت نشته؟ دنیا سره زمونږ او ستاسو احتکاک وي، او دنیا حاصلولی شو، دنیا ته وخت ورکولی شو، او هغه څه چې دین دی جهنم نه پې بچ کېږو، جنت ته پې تللی شو، الله پې راضي کولی شو، نو هغه ته به خامخا وخت ورکوو. نو دې وجه نه همت به اوچت ساتو. که مونږ چېرته د مسلمانانو تاریخ وګورو، خاص کر د علماو تاریخ وګورو، د محدثینو تاریخ وګورو، او د اسلامي امت تاریخ وګورو، د هغوی ډېر اوچت همتونه وو. ته نه ګورې امام بخاري رحمه الله، اصح الکتب بعد کتاب الله صحیح البخاري کتاب دی، هغه دا کتاب څه د پاسه 2000 احادیثه پکې دي، د لکونو احادیثو نه یې دا احادیث چنډ کړي دي، او دا یې په 100 کلونو کې مزلې کړي دي، یو ملک نه بل ملک ته، یو ځای نه بل ځای ته، او تر دې چې مکې ته تللی، مدینې ته تللی، او دارنګه عراق، شام، او دا احادیث د جمع کړي دي. او د دې وجه او سبب لوړ همت. د دې وجه نه د ده یو استاز و اسحاق بن راهویه د هغه په حلقه کې ناستو، نو هغه وایي دا خبره وکړه چې لو ان احدکم، که چیرته یو تن ستاسو هغه یو کتاب جمع کی، یجمع کتابا فیما صحه من سنت الرسول صلی الله علیه وسلم. امام بخاری وایي دا خبره چې واورېده، فوقع ذلك فی قلبی، دا خبره زما زړه ته راپرېوته. نو هغه ایسته همت وکړه او دا صحیح البخاری ولیکه، چې نن سبا اصح الکتب بعد کتاب الله صحیح البخاری، ټول امت د مقبول کتاب، صحیح کتاب په احادیثو کې پس د الله د کتاب نه هغه صحیح البخاری دی. نن هرې مدرسې ته لاړ شه، که د هر مکتب فکر خلق وي، مدارس وي، علما وي، نو صحیح البخاری ته قائل دي، او هغه په دوره حدیث کې هغه لومړی کتاب دی چې هغه شروع کوي. د دې وجه نه امام زهبي رحمه الله، معروف محدث مؤرخ، هغه په باره کې راځي چې د هغه د دې علم سبب او تالیف هغه څه شی دی؟ لوړ همت، همت یې بڑاو. یوه خبره باندې چې د ده زړه ته الله واچوله، دنه الله محدث جوړ کړ، مؤرخ جوړ کړ، په لسګونو کتابونه د هغه تالیفات دي موجود دي. سیر اعلام النبلاء چې دا تقریبا په 10 جلده کې کتاب دی، دا د لیکلی دی. نو دې وجه نه وایي یو ځلې استاذ چې زما خط ولیده، وایي ویلې هذا خط خطک یشبه خط المحدثین، ستا دا لیک او خط د محدثینو د لیک سره مشابهت لري. وایي فحبب الله الی علم الحدیث، نو الله ما له دا علم حدیث محبوب وګرځاوه. دنه اوس لوی محدث مؤرخ او عالم بالسير والتاريخ والعلل، د جهابزونه د غره په شان لوی علم هغه امام زهبي لري. امام مزني رحمه الله دام د اسلامي امت یو لوی عالم دی، دغه دومره لوړ همتو چې هغه په باره کې راځي الرساله کتاب دی د امام شافعي، دا یې 50 کرته مطالعه کړی، ستومانی احساس نه ده کړی. دا یې نه دی ویلي چې وخت نه لرم، دا یې نه دی ویلي چې نشم کولای، بس ده ستومانه یم. فقیه العراق، دا یو لوی فقیه دی،
عبد الله بن محمد هغه په اړه کې راځي چې هغه مغنی کتاب چې نن سبا 15 مجلده کې مطبوع دی متداول دی د علماو سره په دې مکتباتو کې او په کتابخانو کې موجود دی هیڅ یو داسې کتابخانه به نه وي مګر هم دا کتاب به وي موجود یو مرجع دی په فقه کې هغه درویشت کرته دی مطالعه کوي د اول نه تر اخره پورې نن سبا زمونږ علما دي هغو یو کرت دا کتاب به چیرې نه اخلاص کړي که ضرورت راځي نو هغه کتاب به ګوري احساس د خستګي نه کوي دا نه وایي چې وخت مې نه و وخت نشته دارنګه هر بن عبدالرحمن دا یو عالم دی هغه وایي چې ما طلبت اعراب القرآن د قرآن کریم اعراب چې دا فاعل دی دا مفعول دی دا حال دی دا مبتدا ده دا خبر دی په اعراب کې دا یو مستقل علم القراءات چې ورته وایي علم الاعراب چې ورته وایي هغه وایي چې ما په دې کې 45 سنه په دې کې مې 45 کاله تیر کړي دي الله اکبر دې ته وایي همت دې ته وایي الهمة العالیه دارنګه ابو الوفا چې هغه ته ابن عقیل الحنبلي مشهور عالم دی امام زهبي د هغه په باره کې وایي چې الف کتاب الفنون د دې یو کتاب دی په نامه دی کتاب الفنون هغه په 370 جلد کې د لیکلی الله اکبر دو ته وایي لوړ همت دې ته وایي هغه دین دپاره او د علم دپاره بذل جهد او انرژي او مشقت تیرول دارنګ عبد الله بن نافع هغه د امام مالک شاګرد پاتې شوی دی هغه وایي چې 35 سنه ما 15 کاله د امام مالک شاګردي وکړه نن موږ ورځ دین ته نشو ورکولی زموږ بچي چې نه کاله ته کاله مدرسه کې تیر کړي نو دغه ته موږ نشو تیارېدلی الا من رحم ربه ای ورونو بیا دا علم بیا دغه علم د کتاب و سنت علم د قرآن و حدیث هغه علم چې الله پرې راضي کیږي هغه علم چې جنت پرې حاصلیږي هغه علم چې جهنم نه پرې بچ کیږي نو خامخا به وخت ورکوي د دې وجه نه امام مالک رحمه الله هغه وایي واعلم بأن العلم لا يأتي بالوراثة ولا بالنسب علم په وراثت نه حاصلیږي لکه عام مال جایداد چې دا په میراث کې انسان ته رسیږي علم داسې نه دی ولا بالحسب نه په زوزات حاصلیږي نه په نسب حاصلیږي چې زما پلار شیخ الحدیث دی شیخ القرآن دی عالم دی او امام دی خطیب دی بس زه هم عالم کیږم خطیبیږم کلا وحاشا بلکې دا یو منهج الهی دی یو عاتیای ربانی دی چې دا حاصلیږي بفضل الله سبحانه وتعالی د الله په فضل و توفیق علی من شاء من عباده اگر چاله وای ورکی چې هغه الله وغواړي او الله سبحانه وتعالی دا علم بیا اغله ورکی نو دې وجه نه قدرمنو مستمعین و مستمعات چې موږ او تاسو کله علم حاصلو همت با اغل ور ساتو داسې همت چې هغه همت د سلف و صالحینو چې اوسو نمزجه ما تاسو ته هغه بیان کړه د دې وجه نه دا حلقه زمونږ اولنۍ حلقه ده د الله په توفیق شروع کړه او دا مسائل احکام دي ضروري دا به په هر حلقه کې بیانیږي او ستاسو توجه غواړو او د ټولو نه مخکې نیت صحیح کول چې الله سبحانه وتعالی زمونږ راضي شي او الله سبحانه وتعالی دا دین هغه موږ ته رازده کړي او هغه د دغه کتاب چې تفسیر العشر الاخیر من القرآن الكریم او بیا په دې کې احکام تهم المسلم چې مسلمان لا غړې ضروری دی اهم دی پکار دی نو دې وجه نه الله سبحانه وتعالی نه زمونږ دا امید دی او رجا ده چې الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي او تاسو له د اورېدلو
او بیا د عمل کولو. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي: ندر الله امرا سمع مقالتي فوعاها وحفظها واداها كما سمعها. ويتر تازه دي ارغ سوك چاغه زما حديث اوري. او بیا د پیغمبر دعا او هغه هستی دعا چې هغه مجاب الدعوت دی، هغه شخصیت چې هغه رحمت للعالمین دی، امام الانبیاء دی، سید المرسلین دی، هغه تا د پاره دعا کړې، نو د هغه دعا مقبوله ده، تر و تازه دی وي، خوشحاله دی وي. هغه څوک چې هغه احادیث اوري، احادیث زده کوي، او بیا دا یادی، او بیا دا بل کس ته رسوي. نو الله سبحانه و تعالی دې مونږ او تاسو ته په دې احادیثو باندې، په دې درسونو باندې، او په دې حلقاتو باندې فایده حاصله کړي. او الله سبحانه و تعالی دې زمونږ ټولو نه راضي شي. او الله سبحانه و تعالی دې توفیق مونږ ټولو را راکړي، اول ماته د دې د بیانولو، د درس کولو، او بیا تاسو ټولو مستمعینو مشاهدینو ته د اوریدلو او د استفادې کولو، او الله سبحانه و تعالی ته زمونږ زاریم داده لاس پچتو چې اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.